سلامونه نیکې هیلې مې ومنئ. خدای تعالی دې وکړي چې تاسو په روغ جوړ او د صحت جامې مو پر تن وي. د کمپیوټر د اساساتو کورس ته مې یو ځل بیا ښه راغلاست وایم او نن د کمپیوټر د اساساتو دریم درس دی. نو انشاءالله موږ به په نننۍ جلسه کې به موږ د کمپیوټر نسلونه یا هم جنریشن اف کمپیوټر ویایو. نو ځو مخته چې په سلایډونو کې څه دي تر څو پورې موږ په خپل درس باندې پیل وکړو. اوکې، نو راځو د نن یا د نننۍ جلسې کوم موضوع چې دی هغه په دغه ډول دی. د ټولو نه د مخکې د کمپیوټر نسلونه یا هم کمپیوټر جنریشنز دي چې کمپیوټر کې کوم نسلونه دي، په څو نسلو ویشل شوي دي او کوم یې دي چې انشاءالله هر یو په تفصیل سره موږ بیایو یا مطالعه کوو. د ټولو نه د مخه لومړی نسل دی، د هغو مکمله تشریح ده چې په هغو کې د کومې ټکنالوژۍ څخه استفاده وشوله. په دوهم قدم کې دوهم نسل دی او د هغو مکمله تشریح ده چې په هغو کې مثلا د ترانزسټر د ټکنالوژۍ څخه استفاده وشوه. او په همدغه ډول دریم نسل دی او د هغو مکمله تشریح ده چې په هغو کې د سرکټونو څخه استفاده وشوله یا د آی سي انټیګریټډ سرکټونو څخه استفاده وشوله. او په همدغه ډول سره څلورم کوم نسل چې دی د هغو مکمله تشریح ده چې د هغو مایکرو پروسیسرونه دي چې مثلا کوم کمپیوټر و چې په هغو کې د مایکرو پروسیسرونو څخه استفاده وشوله. نو په همدغه ډول سره د پنځم نسل یا ای آی مکمله تشریح ده. نو راځو چې په دغه نننۍ جلسه باندې پیل وکړو، مخکې له دې چې دغه جلسه د موږ څخه اوږده شي. راځو ټول نه د مخکې زه غواړم تاسو ته د استاد جمشید رسا چینل معرفي کړم. نو کوشش وکړئ تاسو د استاد جمشید رسا کوم سیمینارونه چې ورکړي دي هغه ټول که چېرته تاسو په حضوري بڼه دغو سیمینارو ته نشئ ورتلی، نو کولی شئ هغه د نوموړي د چینل څخه ترلاسه کړئ. نو تاسو کولی شئ چې سرچ وکړئ په همدغه ډول سره ډاکټر جمشید رسا او د هغو له سیمینارونو او درسي موادو څخه استفاده وکړئ. ځو مخته. د ټولو نه د مخکې د کمپیوټر نسلونه دي یا هم کمپیوټر جنریشنز دي. مثلا یو کمپیوټر په کومو نسلونو باندې ویشل شوی دی او کوم دي. نو راځو مخته ځو. په ټولو کې لومړی په ټوله کې کمپیوټر چې دی د پنځو نسلونو څخه جوړ شوی یا هم په پنځو نسلونو باندې ویشل شوی دی چې د هغو څخه لومړی نسل چې دی د کمپیوټر د ویکیوم ټیوب په نامه شهرت لري او د ویکیوم ټیوب څخه یا د ویکیوم ټیوب د ټکنالوژۍ څخه په هغو کې استفاده شوې ده. او کوم ویکیوم ټیوبس چې دي هغه د 1940 نه تر 1956 کلونو پورې زیات شهرت درلودله. یعنې لومړنی کوم نسل چې دی هغه د ویکیوم ټیوب ټکنالوژۍ څخه استفاده کړې. ویکیوم ټیوب څه شی دی هغه به انشاءالله موږ بیا وروسته په تفصیل سره وویایو. دغو جملې څخه دوهم نسل چې دی، دوهم نسل د کمپیوټرونه دي چې د ترانزسټر یا هم ترانزسټرونو څخه جوړ شوي دي. او دغه ترانزسټرونه د کمپیوټر چې دي دا د 1956 څخه تر 1963 کلونو پورې استفاده کېدل. یعنې په دوهم نسل کې د ترانزسټرونو څخه استفاده وشوه. د کمپیوټرونو په دوهم نسل کې د کومې ټکنالوژۍ څخه استفاده وشوه؟ د ترانزسټرونو. نو اوس چې ترانزسټر څه دی هغه به انشاءالله په وروستي یا هم په راتلونکي سلاید کې په تفصیل سره وویایو. دریم نسل چې دی د کمپیوټرونه دریم نسل چې دی هغه د آی سی یا هم انټیګریټډ سرکټ یا بسته سرکټونو په ټکنالوژۍ په اساس باندې جوړ شوی دی یا کار کوي. نو دریم نسل چې وه دا د 1960 څخه تر 1970 کلونو پورې کار شوی دی یا په هغو وخت کې د شهرت درلودله. نو پنځم نسل چې دی، پنځم نسل د کمپیوټر یا مصنوعي هوش لرونکي کمپیوټرونه دي چې د 2010 کال را په دې خوا تر نن زمانې پورې دغه ټکنالوژي چې کومه ده دا کارول کېږي. آرټیفیشل انټلیجنس په نامه باندې ده، یعنې دا مخففات د ای آی دي. راځو مخته بل سلاید ته اوړو. نو راځو د لومړی نسل یا هم ویکیوم ټیوب یا د لومړي نسل پیژندله او تشریح باندې پیل کوو. نو لومړی نسل کمپیوټرونه د خالي ټیوبونو څخه جوړ شوي او حجم یې ډېر زیات و. نو لومړني کوم کمپیوټرونه چې وو هغه د څه ډول د کومې ټکنالوژۍ څخه جوړ شوي؟ هغه د ویکیوم کوم چې موږ وویل ویکیوم ټیوب څخه جوړ شوي دي یا ویکیوم ټیوبونو څخه جوړ شوي دي. نو ویکیوم ټیوبونه تقریبا د یو ګروپ په اندازه باندې وو. نو ځکه د هغو کې به په زرونو یا هم تر دې نه ډېر زیات حتی په میلیونونو
شمیر به دغه نو ځکه به دغه کمپیوټرونو هغه سایز یا حجم چې و هغه به ډیر لوړ شو یا به ډیر لوی شوله نو دغه یو دلیل دی دغه د کمپیوټرونو د لویوالي بخښنې سره راځو مخته هر واقعیم تیوب تقریبا د یو ګروپ سره برابر و ځکه یې د حجم د لومړي نسل د کمپیوټرونو زیات و صحیح خبره ده نو د دغو کمپیوټرونو سایز ځکه لوړ و چې هر واقعیم تیوب چې و تقریبا د یو ګروپ سره برابر و او دغه لومړنی نسل چې موږ مخکې هم یادونه وکړه چې د 1940 څخه تر 1950 کلونو پورې دغه لومړنی نسل دوام درلود یعنې وروسته د دونه دوهم نسل منځته راغله راځو مخته د لومړي نسل کمپیوټرونو لاندې خصوصیات درلودل کله چې لومړی نسل منځته راغلل نو دغه وخت کمپیوټرونو دغه خصوصیات درلودل ډیر لوی و د یو ځای څخه بل ځای ته انتقال ستونزمن و ما مخکې یادونه وکړه چې دا کمپیوټر ډیر لوی و د یو ځای څخه بل ځای ته انتقال ډیر ستونزمن و نو انشاءالله تصویرونه به هم راشي تاسو به وګورئ چې څومره لوی و راځو دوهمه مشخصه ډیره تودوخه یا حرارت تولیداوه نو ډیر وخت به یې زیاتې ستونزې هم پیدا کولې نو دا یو طبیعي خبره ده کله چې یو ماشین ډیر حرارت تولیدوي په هغو کې ډیرې پرزې نورې هم خرابېږي سبب د دغو تودوخې یا د حرارت تولید سره راځو درېیمه مشخصه د ډیټا د داخل کولو لپاره د سوریو کارتونو څخه کار اخیسته یعنې په لومړنیو کې چې پروګرامران یا پروګرامینګ دومره پرمختللی نه و نو د سوریو کارتونو څخه هلته استفاده کېدله کارتونه به سوري کول او د هغو په اساس باندې به دغه کوم کمپیوټر چې وله هغه به پروګرام کېدله راځو څلورمه مشخصه سرعت یې کم و چې تقریبا په ثانیه کې زر کړنې ترسره کولی شوی او په یو وخت کې یو کار کولی شي یعنې مالټي ټاسکینګ په هغو وخت کې په لومړي نسل کې نه کېدله مالټي ټاسکینګ به انشاءالله بیا وروسته هم ووایو راځو بلې مشخصې ته زیات انرژي ته یې اړتیا درلودله دغه کمپیوټر چې و لوی و د لومړي نسل کمپیوټرونه چې وکړي کې استفاده شو هغه ډېر لوی و نو دا یوه طبیعي خبر ده چې زیاتې انرژي ته د څه لرل اړتیا یې درلودله راځو مخته قیمت یې لوړ و نو صرف په نظامي اهدافو لپاره او یا هم په حکومت کې د ادارو یا ترېنه استفاده کېدله یا استفاده کوله نو په متن کې یو څه ستونزې دي ځکه کوشش کوم زه تر څو پورې ډېر په سرعت سره دغه ټایپ وکړم ځکه وخت کم دی نو په دې خاطر باندې زه د متن په باب یو څه بخښنه تاسو څخه غواړم نو قیمت د دغو کمپیوټرونو قیمت چې و ډېر لوړ و نو په هغه وخت کې صرف د نظامي اهدافو لپاره استفاده کېده چې فقط یعنې دا کمپیوټر به چې و د لومړي نسل هغه به په حکومتي ادارو کې کارول کېدل یعنې شخصي بڼه یې نه وه ځان ته نه وه خپله کړې ده سمه ده په دغو کمپیوټرونو کې د ماشین ژبه کارېدله نو ځکه یې پروګرامران هم کم وو یعنې لومړني کوم کمپیوټرونه چې وو په هغو کې د ماشین ژبه کارول کېده نو تاسو به کېدای شي ژبې لوستې وي یا به وروسته لولئ نو په لومړي سمستر کې چې وایي انشاءالله په همدغو مضمون کې هم بیا تاسو ته راځي د ژبو په برخه کې کمپیوټر پروګرامونه په دریو ژبو باندې دي یم کمپیوټر چې دی هغه په کټګورۍ د لحاظه ژبې چې دي په درې ډوله دي یو چې دی هغه های لیول دی بل میډیم لیول دی بایټ کود هم ورته ویل کېږي او بل چې دی لو لیول دی چې دغو لو لیول ته ماشین ژبه هم ویل کېږي نو انشاءالله بیا به وروسته دا موږ وکاروو یعنې دلته که پوښتنه راشي چې مثلا ویکیم ټیوبس کې په کومه ژبه باندې لیکل شوي نو تاسو به ووایئ چې دا په ماشین ژبه باندې د پروګرامرانو یې کم او په ماشین ژبه باندې کار کړه نو د دغو ویکیم ټیوب کمپیوټرونو ښې نمونې چې و انیاک کمپیوټر و او ایډواک کمپیوټرونه و چې مخکې موږ په تفصیل سره لوستلي وو یا هم دغو په اړه موږ معلومات ترلاسه کړي اوس راځو د دغو کمپیوټرو تصویرو ته دغه لومړني هغه کمپیوټرونه چې په هغو کې ویکیم ټیوب څخه استفاده کېده دا هغه کمپیوټر چې ویکیم ټیوب څخه استفاده پکې شوې وه او دغه کوم چې تاسو ګورئ دا ټیوبونه دي ویکیم ټیوب دغه په خپله دا ټیوبونه دي چې ما تاسو ته ویلې چې د یو ګروپ په اندازه باندې به وو ځو مخته نو دا هم یوه نمونه د ویکیم ټیوبونو ده چې تاسو د هغو د مشخصاتو سره کتلی شئ او په همدغه ډول دا یو کمپیوټر دی چې
په د لومړي نسل مربوط راځي او د ویکیوم ټیوب څخه په کې استفاده شوی یعنی کېدای شي تاسو ته سوال راشي چې په کمپیوټرونو یا د کمپیوټر په نسلونو کې په کمپیوټر کې لومړی د کومې ټکنالوژي څخه استفاده وشوه نو تاسو به د ویکیوم ټیوب ټکنالوژي ورته ټیک کړئ راځو مخته دوهم نسل تشریح ته په دوهم نسل کې تاسو دا په یاد ولرئ چې په دوهم نسل کې د ترانزسټورونو څخه استفاده وشوه ترانزسټورونه څه دي هغه به اوس ان شاء الله موږ په تفصیل سره ووایو د دویم نسل کمپیوټرونه چې د ترانزسټر له ټکنالوژي څخه په 1940 کال کې استفاده وشوه نسبتاً د لومړي نسل ته ځینې ستونزې حل شوې وې لکه د تودوخې تولید یې کم شوی و حجم قیمت یې کم و او سرعت یې هم لوړ شوی و دا ځینې مشخصې د لومړي نسل په نسبت باندې وې او دوهم نسل کمپیوټرونو کې د اسمبلي ژبې څخه استفاده کېده دا هم درسته په یاد ولرئ مهمه نکته ده چې په دوهم نسل کې د کومې ژبې څخه استفاده کېدله هغه اسمبلي ژبه وه نو راځو ترانزسټر کوچنۍ الکترونیکي آله ده کومه چې په یو والټیج سمه ده یعنی د برېښنا قوه چې په ولټونو اندازه شوې وي د حرکت جریان کنټرول کوي یا په بل ډول باندې دغه ترانزسټر تعریف داسې هم کولای شو یا په ساده ډول سره ترانزسټر یو سویچ دی کوم چې د برق روښانه کول یعنی آن او خاموشه یعنی آف کولای شي او په مرسته یې برق کنټرول کولای شو دا یو بل تعریف دی ترانزسټرونو دی چې په دوهم نسل کې د ترانزسټر له ټکنالوژي څخه استفاده وشوه د ترانزسټر ځینې ګټې ولې ترانزسټر د ویکیوم ټیوب په ځای باندې انتخاب شو دغه ځینې ګټې وې ځکه نو راځو دغه ګټې هم دلته ګورو ترانزسټر کوچنی حجم لري نو کمپیوټرونه یې هم څنګه وو کوچني شول نسبتاً لومړني نسل ده کم برق باندې هم کار کولای شي او د ګرمېدو ته یې اړتیا نشته لومړني کوم کمپیوټرونه چې وو ویکیوم ټیوب چې په هغو کې استفاده کېده هغه لومړی تا باید ګرم کړي وای بیا به د وروسته استفاده کول اما کله چې ترانزسټر منځته راغله د هغو ګرمېدو ته اړتیا نه پېښېدله یعنې سمدلاسه استفاده کېدل یعنی په ترانزسټر کې کله چې تاسو هغو ته برق ورکړئ هغه یو کوچنۍ ذخیره ځان سره لري تر څو د بیا روښانه کېدو په صورت کې د هغو ذخیرې څخه استفاده وکړو نو ځکه ویلی شو چې دا ګرمېدو ته اړتیا نه لري سمه ده ترانزسټرونه زیات وخت کار کړلو توان لري شاوخوا څو کاله 50 کاله یعنی کله چې یو ترانزسټر تاسو په یوه آله کې وکاروئ هغه صرف په کمپیوټر کې نه کارول کېږي په ډېرو نورو آلو کې هم د هغو څخه موږ استفاده کړی شو نو شاوخوا 50 کاله دغه ترانزسټر چې دی هغه کار کا تر څو پورې چې دا روغ پاتې شي یعنی 50 کاله د هغو د دوام موده ده تر څو ترانزسټر یو شکل دلته تاسو کتلی شئ دغه ته موږ ترانزسټر ویلی شو ځو مخته دریم نسل ته نو یو څه تیز به وکړو یو څه سرعت به واخلو نو په دې خاطر باندې چې ویډیو ډېره لویه نه شي دریم نسل کې د کومې ټکنالوژۍ څخه استفاده وشوه د انټیګریټډ سرکټ یا آی سي څخه څنګه وشوه استفاده وشوه یعنې په دریم نسل کمپیوټرونو کې په دریم نسل کمپیوټرونو کې د آی سي ټکنالوژۍ څخه کار واخیستل شو چې په سبب یې د کمپیوټرونو حجم کموالی شو او سرعت یې هم څه شوله زیات شوله ورسره یعنې سرکټونه چې ترانزسټرونو هم کوچني وو سمه ده نو د هغو حجم کموالی او سرعت یې څه شو ورسره زیات شو حجم یې کم شو او سرعت یې ورسره زیات شوله دریم نسل کمپیوټرونه سرعت په ثانیه کې دغو دوهم نسل کمپیوټرونو سرعت په ثانیه کې فکر کوم 1000 کړنې وه نو د دغو 1 میلیون کړنې دي سمه ده 1 میلیون کړنې اجرا کولی شي یا اجرا کوي پوښتنه دلته ده چې ولې له سلیکان چیپ څخه استفاده وشوه ځکه موږ دلته وویلې چې په یوه سلیکان چیپ کې ځای پر ځای شوي وي سمه ده نو اوس دا دلیلونه دي قیمت د سلیکان چې دی دا کم دی ځکه د سلیکان څخه استفاده وکړه د سلیکان چې دی پلیز یې زیات پیدا کېږي سلیکان د معلوماتو په ساتنه کې ښه ثابت شوی دی کارول کېږي هم په همدغه ډول او سلیکان یو نیمه هادي جسم دی چې د برق جریان پکې ښه کنټرول کېدلی شي دا یوه مهمه خاصه وه او دغه ځینې خصوصیات د سلیکان پر اساس باید په یاد وي که چېرته تاسو ته سوال رتللا په امتحان کې نو تاسو ته ډېر په یاد وي ښه خبره ده دریم نسل کمپیوټرونه په راتګ سره عامو وګړو هم د کمپیوټر اخیستلو توان
پیدا کړه یا یې درلودله. یعنې دې نه مخکې هم موږ وویلې لومړی دویم نسل کمپیوټرونه چې وو هغه ډېر لوی وو، تقریبا په میلیونونو ډالرو د هغو ارزښت و او قیمت یې ډېر لوړ و، نو هر چا نه شوی کولی چې د هغو نه څنګه وکړه استفاده وکړه. نو ځو مخته. اوس وګورئ آی سی څه شی دی، دا موږ زده کړل. اوس د هغو کوم جنریشن چې وه هغه نمونه د کمپیوټرونو چې ده هغه دغه کمپیوټرونه دي چې په لومړي ځل باندې آی بي ام او مک کمپیوټرونه جوړښت چې هغه د دریم نسل مربوط رسي دغه کمپیوټرونه وو. ځو مخته. او په همدغه ډول سره دا هم د سیلیکان ځینې نور اړوند معلومات چې تاسو کولی شئ د اضافي مطالعې په حیث باندې دغه کوم نمونه چې دي هغه زده کړئ چې هغه په د ترانزسټر ځای ونیو، ځکه په یو ترانزسټر کې ځای پر ځای شول. دغه ټولې خاصې. مخته ځو. څلورم نسل. څلورم نسل چې وه د کمپیوټر هغه د مایکرو پروسیسر نسل وه، یعنې په هغو کې د مایکرو پروسیسر له ټکنالوژۍ څخه استفاده وشوله. څلورم نسل کمپیوټرونو کې هم د آی سی له ټکنالوژۍ څخه استفاده کېده، سمه ده. اما د لومړي ځل لپاره د مایکرو پروسیسر تولید او ډیزاین په 1971 کال کې د انټل کمپانۍ لخوا وړاندې شو. دا تاسو ته سوال کېدای شي چې لومړی مایکرو پروسیسر په 4 کال کې د کومې کمپانۍ لخوا وړاندې شو. په لومړي ځل د انټل 404 مایکرو پروسیسر باندې څلورم نسل بنسټ کېښودل شو، سمه ده، کوم چې له 2300 ترانزستورونو څخه جوړ شوی و. د څو د 2300 ترانزستورونو څخه جوړ شوی. موږ مخکې ویلې چې ترانزستور څه شی دی، او بیا وروسته آی سی منځته راغله او مایکرو پروسیسر راغله. او مایکرو پروسیسر د څو ترانزستورونو څخه جوړ شوی دی؟ د 2300 ترانزستورونو څخه جوړ شوی دی. څلورم نسل کمپیوټرونو په تولید سره زیات شمېر وګړو په دې وتوانېدل چې کمپیوټرونه د ځان او کور لپاره واخلي، ځکه قیمت یې او سرعت یې زیات و. سرعت خو یې حاصل کې یو څه زیاتېدلی و، اما دا کمپیوټر چې وو کوچني شول. د کوچني کېدا سره د هغو قیمت څنګه شوله؟ ټیټ شوله او عامه وګړو یا په عموم کې ټولو خلکو دا توان پیدا کړله تر څو پورې د کمپیوټر څخه استفاده وکړي، یعنې د کمپیوټر د اخیستلو توان یې پیدا کړ. چې د هغو ښه یو مثال چې دی هغه پی سی یا هم پرسنل کمپیوټر دی. ځو مخته. په 1970 کال کې د اپل کمپانۍ خپل مایکرو کمپیوټر یعنی مک بازار ته وړاندې کړو. په څو کې؟ په 1970 کال کې. آی بي ام خپل لومړنی پی سی کمپیوټر په 1981 کال کې بازار ته وړاندې کړو. دا دوې پوښتنې سره د اوسنو که یاد شي ښه خبر ده، ځکه په سوال تللی شي. راځو مخته. د څلورم نسل کمپیوټرونه په راتګ سره کمپیوټرونه په نړۍ کې یو لوی ټکنالوژي انقلاب رامنځته شو. کمپیوټر واړه شول، هر چا لاس رسی ورته پیدا کړه، هر څه کوشش وکړه تر څو پورې کمپیوټر زده کړي، نو ځکه یو لوی انقلاب دلته رامنځته شو. اوس راځو چې مایکرو پروسیسر کوم کمپیوټرونه وو، د هغو تصویر ګورو او په همدغه ډول د مایکرو پروسیسر څه شی دی، د هغو تصویر. راځو دغه کوم تصویر چې ګورئ دا د مایکرو پروسیسر تصویر دی. ځو مخته. وګورئ دې ته ویل کېږي مایکرو پروسیسر. پی سی شخصي کمپیوټرونه کوچني کمپیوټرونه دي، لکه دلته چې تاسو ګورئ دا لومړني پی سی یا هم د دغو مربوط نسل کمپیوټرونه چې د مایکرو پروسیسر په ټکنالوژۍ څخه پکې استفاده وشوه، او په همدغه ډول دا هم د هغو له یوې نمونې څخه و. ځو مخته. پنځم نسل په بخښنې سره آی کمپیوټرونه یا هم آرټیفیشل انټلیجنس کمپیوټرونه کوم کمپیوټرونه و؟ پنځم نسل کمپیوټرونه. پنځم نسل کمپیوټرونه د 2010 کال څخه را په دې خوا پیل شول او لا هم دوام لري. مهمه نقطه دا ده چې دا پنځم نسل کمپیوټرونه تر اوسه پورې دوام لري، یعنې بل نسل تر اوسه پورې نه دی پرېوتلی، ځکه دا یو ډېره پراخه ساحه نیسي چې انشاءالله په همدغو سلاید کې به ټول شو کړو تر څو پورې تاسو ته وښیو. راځو. مصنوعي هوش اصلا د پنځم نسل کوم نوم چې دی هغه مصنوعي هوش دی په واسطه. راځو بلې مهمې نقطې ته. مصنوعي هوش په واسطه موږ ماشین یا کمپیوټر او یا هم ربات ته یو ډول هوش یا ذکاوت د ځینو ژبو په واسطه ور پېژندلی شو تر څو د هغې سره سم عکس العمل وښیي. سمه ده، دا یو تعریف د هوش مصنوعي سوله چې د ځینو پرمختللو ژبو په واسطه باندې موږ کمپیوټر ته دغه هوش او ذکاوت ورکوو تر څو پورې د یو عمل په مقابل کې یو عکس العمل وښیي.
سمه ده. راځو مخته. مصنوعي هوش هغه علم ته وایي چې په مرسته یې موږ د یو روباټ، کمپیوټر او یا هم ماشین ته په اتوماتیک ډول سره د عمل کړلو توان ورکړو یا ورښودل شویو کړنو مطابق کړنې ترسره کوي. دا د څه تعریف شو؟ دا د علم تعریف شو، او په همدغه ډول په دې کې د روباټ تعریف هم پروت دی چې د ورکړل شویو یا د ورکړل شویو کړنو امرونو مطابق څنګه کوي، هغه عمل ترسره کوي یا عمل کوي. مخته ځو د دو AI مربوط عکس دی. تاسو دلته کولی شئ چې وګورئ، یعنی AI که زه تاسو په خلاصه کې تاسو ته AI کوم نسل یا 5م نسل چې دی، هغه نسل دی چې زیات توجه روباټو ته ده، یعنی هغه کړنې چې هغه روباټ ترسره کولی شي. اوس روباټ موږ هغو ته نشو ویلی چې لاس او پښې ولري بس روان وي. روباټ موږ هغو شو ته ویلی شو چې هغه یو عمل وکړه، یوه کړنه وکړه. مثلا په یو کمپیوټر ته موږ هغه وخت کې روباټ ویلی شو چې کله د موږ چې څه غوښتنه ترې کړې د هغو مطابق یو عمل وکړه، نو موږ روباټ دغو شو ته ویلی شو. اوس په دغه تصویر کې تاسو کتلی شئ چې مثلا دلته یوه د AI مربوط دغه آله ده، په همدغه ډول دلته یې ماشین دی. ځو مخته، په مخته سلایډ کې به انشاءالله په تفصیل سره ښودل شوي. وګورئ AI مربوط چې دی دا روباټ دی چې د AI ټکنالوژي په اساس باندې جوړ شوی. دا روباټ دی چې د AI ټکنالوژي په اساس باندې کار کوي. دا روباټ دی چې د AI ټکنالوژي په اساس باندې کار کوي. دغه ماشین چې تاسو ګورئ دا AI دی چې د دغه ټکنالوژي په اساس باندې کار کوي. نو په ټوله کې موږ کمپیوټر ته دا ذکاوت ورکوو تر څو پورې هغه یو عمل د موږ د غوښتنو سره سم یا د موږ د غوښتنو مطابق ترسره کړي. ځو مخته. او په همدغه ډول دا هم یو بل تصویر و چې AI په واسطه باندې، یعنی موږ اصلا کمپیوټر نشي کولای چې د انسان کوم کړنې ترسره کړو هغه ترسره کړي، اما د ژبو په واسطه باندې موږ روباټ یا کمپیوټر په دې باندې توانایي کوو تر څو پورې هغه چې کله په یوه چارایي کې ګیر راشي هغه هلته موږ ورته ښودلي وي چې په دغه حالت کې به ته ښي لاس ته تاویې، په دغه حالت کې به ته چپ لاس ته تاویې، او په کوم حالت کې به ته دلته ودرې، یعنی هیڅ حرکت به نه کوې. نو هغه ټول د دغه AI ټکنالوژي په واسطه باندې موږ یو روباټ ته ورښودلی شو. نو مخته. نو وګورئ دا یو دوران دی د دغو 5 نسلونو چې لومړی کوم نسل چې هغه د پیکم ټوب څخه چیپونو څخه استفاده وکړه، ترانزسټرونو څخه په 2م نسل کې استفاده وکړه، په همدغه ډول انټیګریټډ سرکټ څخه استفاده وکړه، مایکرو پروسیسر چیپونو څخه په 4م نسل کې استفاده وکړه، او په 5م کې هم AI یا هم آرټیفیشل انټلیجنس ټکنالوژي څخه استفاده وشوله، چې دغه 5 نسلونه وو چې د تاسو څخه کېدای شي په امتحان کې د دوی پوښتنه وشي چې لومړی نسل کوم و، 2م کوم و، په کوم مثلا د روباټ مربوط راځي او کومې خصوصیات یا هم نورې خاصیې درلودې. نو په دې کې هر ډول پوښتنه له تاسو څخه کېدلی شي. نو د یو لوی او پرمختللي افغانستان په هیله باندې کولی شئ تاسو د ډاکټر شریف جعفري رسا چینل در سره سبسکرایب کړئ، له خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ. نو واقعیت استاد محترم زیات زیار ایستلی دی، نو یو ځل د هغو یو سیمینار تاسو وګورئ، انشاءالله چې نورو سیمینارو کې به د ما ویلو ته ضرورت نه وي. تاسو به پخپله د هرې ویډیو په تمه یاست، لکه څنګه چې زه ورته په تمه وم، او ځای به هغه درس به تاسو یا هغه لیکچر یا هم هغه سیمینار به تاسو ګورئ. ځو مخته. نو له دې سره د موږ کوم نننی یعنې دویم درس یوه پای ته ورسېدو. نو خدای دې وکړي چې له دې نه تاسو یو څه ناڅه زده کړي وي. نو که چېرته زموږ دغه درسونه تاسو ته مفید واقع شوي وي، تاسو ته ګټور تمام شوي وي، نو کوشش وکړئ په خپلو صفحو باندې په ګروپونو کې له خپلو ملګرو سره شیر کړئ، تر څو پورې تاسو د هغې سره یو ډول مرسته وکړئ او په همدغه ډول خپله یو څه ډېر څه ترېنه زده کړی شئ. نو زموږ د درسي موادو د ترلاسه کولو لپاره تاسو کولی شئ زموږ د واتساپ ګروپونه جوین کړئ، د هغو ځای څخه زموږ درسي مواد ترلاسه کړئ چې لینک یې ښکته په ډسکرپشن یا هم په کامنټ کې ترلاسه کولی شئ. نو تر بلې او راتلونکې جلسې پورې تاسو په پاک رب سپارم، تر دې چارې ولرئ ښه ده او آباد اوسئ. خدای پامان.